اے مورخه تا ټول عمر دروغ ویلي. اے مورخه تا ټول عمر دروغ ویلي. د تاریخي په ځای دې خبره غیر تاریخي کړې ده او تاریخ دې مسخ کړی لکه لاوارثه لاش. تاریخ دې مسخ کړی لکه لاوارثه لاش. خبره دې بې ځایه او په غیر ذمهواري کړې ده او تا اس ته خر ویلي او باز ته ټپوس. تا اس ته خر ویلي او باز ته ټپوس. تا خپله موازنه ټول عمر په سپي کړې ده او ته دومره د ځمکې خدایانو نه یریدې. ته دومره د ځمکو خدایانو نه یریدې. تا ټول عمر د بادشاهانو ترجماني کړې ده او د غریب غربت لږې تندې د تل پټې کړې دي. د غریب غربت لږې تندې دي تل پټې کړې دي. په سرمایه‌دار دی د الفاظو سرمایه کاري کړې ده او د شیخ په غونډه ګردۍ دی پرده چولې. د شیخ په غونډه ګردۍ دی پرده چولې او خبره تا د امن سیاسي کړې ده او د بغاوت شورش ټول پټ کړی. د بغاوت شورش ټول پټ کړی او خبره ښکاره دی د امن آشتي کړې ده او د ریاست کینسر زده وجود ته دی جامې چولې. د ریاست کینسر زده وجود ته دی جامې چولې او د دارالخلافې د اطرافو د تشه منظرکشي کړې ده او ستا آبا و اجدادو انګریزانو له به سپي لامبول. ستا آبا و اجداد به انګریزانو له سپي لامبول او تا خبره ټول عمر د افسرشاهي کړې ده او د ترهګرۍ اسبابو نه ته بالکل لا تعلق وې. د ترهګرۍ اسبابو نه ته بالکل لا تعلق وې. تا خبره ټول عمر په بلوچ بچي کړې ده او سندې دې د پنجاب مواشي غلام کړی دی. سندې دې د پنجاب مواشي غلام کړی دی او خبره دې بیا په دریاب چناب راوي کړې ده او تا کې دومره جرأت نه و چې انکار دې کړی و. تا کې دومره جرأت نه و چې انکار دې کړی و. تا همیشه خپل ضمیر سره بې ضمیري کړې ده او سپېړې به مانه خورې ویښتونه به دې رانیسم. سپېړې به مانه خورې ویښتونه به دې رانیسم. تا زما پښتون همیشه کردار کشي کړې ده او بدسله باچا دې اشرافیه کې اچولی دی. بدسله باچا دې اشرافیه کې اچولی دی او بیا دې د قصیدو بې اختیاره عیاشي کړې ده او د ساینس رڼا دې په تیرو باندې لیکلې. د ساینس رڼاګانې دې په تیرو باندې لیکلې. خبره دې کله هم کړې هغه دې مذهبي کړې ده او د طاقتور پیداواري تل دې غب غب کړي. د طاقتور پیداواري تل دې غب غب کړي. خبره دې د دانشور په ځای د فوجي کړې ده او د معاشرې د تباهۍ اسباب دې ټول پټ کړي دي. د معاشرې د تباهۍ اسباب دې ټول پټ کړي دي. گفتگو دې ټوله په کمزور میراثي کړې ده او پښتون ته دې خطاب تل د ترهګرۍ ورکړی. پښتون ته دې خطاب تل د ترهګرۍ ورکړی. ډالر مفاد لدی همیشه امریکي مخبري کړې ده او د دروغو د دفترونه ټول بند کړه. بس د دروغو د دفترونه دې ټول بند کړه. بس د حسین خلاف دې مرسته تل یزیدي کړې ده او د پوهنتون ځوان دې همیشه بې بسه لیکلې. د پوهنتون ځوان دې همیشه بې بسه لیکلې. خبر دې ټوله د کرایې د فسادي کړې ده او خیر شعر مقطع چې د صمد خیالاتو ته دې همیش ګډ وډ ویلي. د صمد خیالاتو ته دې همیشه ګډ وډ ویلي او حمله دې تل د هغه په انقلابي شاعري کړې ده او حمله دې تل د هغه په انقلابي شاعري کړې ده. د هغه په انقلابي شاعري کړې ده. ډېره مهرباني.